یہ نمستا غلدی بشر پا نظر راغنو او نمید غسی دل بر پا نظر راغن یہ نورس پوگمی حسن اغسطه استاد حسننو او چم استاد حسن ور پا نظر راغه یہ ما چی وکتو قرآن پخپلو سترگنو او لکه ما چی پیغمبر پا نظر راغه یہ ملائکو سجدو کڑلا دم تنو یا پکی نور دا رب اکبر پا نظر راغے یہ نستورا وربان دی پوشو پو بس رکینو او چی صحابی پاس پسر پا نظر راغے یوی ولار بد حمد نشان پخواکنو او د خټک کپو محشر په نظر راغی